السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ملګرو چې په تمنیل کې کوم تصویر تاسو وکړلو کا تاسو چې داسې تصویر جوړول شوق لرئ نو د ویډیو تر اخره پورې وګورئ زه به تاسو ته د بیک ګراوند لینک په ډسکرپشن کې ورکوم هغه بیک ګراوند تاسو د ډسکرپشن را ډاونلوډ کړئ او په PicsArt اپلیکیشن کې اوپن کړئ نو دا بیک ګراوند چې کله تاسو د PicsArt په اپلیکیشن کې اوپن کړئ ټول نو به تاسو دلته کې په ټول باندې کلیک وکړئ او بیا به تاسو په کراپ باندې کلیک وکړئ او د بیک ګراوند چې کوم د معمولی شان به تاسو سیډونو نه داسې طریقې سره کراپ کړئ چې کله تاسو د سیډونو نه داسې طریقې سره کراپ کړئ بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو دلته راشئ په ایډیټ فوټو باندې به تاسو کلیک وکړئ او کوم تصویر نه چې تاسو بیک ګراوند ختم کړی وي هغه تصویر به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ که تاسو چې د تصویر نه د بیک ګراوند ختمېدو طریقې نه درځي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی هغه باندې تاسو کلیک وکړئ بیا به تاسو په یو کلیک سره خپل تصویر نه بیک ګراوند ختمولی شئ دلته کې بیا تاسو په ایډیټ پلس باندې کلیک کړئ ایډیټ فوټو باندې کلیک کړئ او د دوی PNG چې کومې دي لیکلو PNG دا به تاسو راوړئ دلته کې به تاسو په بلینډ باندې کلیک وکړئ او په سکرین باندې کلیک وکړئ د نه به بیک ګراوند اتوماتیکلی ختم شي دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ او دویمه PNG چې کومه دی د ټیکسټ PNG هغه به تاسو راوړئ او هغه به تاسو دلته کې بیا به دوباره تاسو په بلینډ باندې کلیک وکړئ او په سکرین باندې کلیک وکړئ نو دا به هم بیک ګراوند ختم شي دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ د بیک ګراوند لینک او PNG لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکوم سمپل هلته باندې تاسو کلیک وکړئ نو تاسو ته به دا راشي دا په خپل موبایل کې را ډاونلوډ کړئ که تاسو چېرې هلته کې نشئ ډاونلوډ کولی نو سایډ کې تاسو ته زما د انسټاګرام آی ډي ښکاري زما په انسټاګرام باندې فالو کړئ او ما ته میسج وکړئ زه به تاسو ته په میسج کې د بیک ګراوند او PNG درولېږم کله چې تاسو راوړئ دا به تاسو دلته کې داسې طریقې سره ولګوئ چې کله تاسو دلته کې صحیح طریقې سره ولګوئ بیا به تاسو ته چې کوم د بره د ټیک مارک نشان ښکاري تاسو به د ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو راشئ دلته ډراو ته او دا تصویر چې کوم دی دا به تاسو په خپل موبایل کې سیو کړئ او اوس به تاسو د تصویر چې کوم دی دا به تاسو د لایټ روم په اپلیکیشن کې اوپن کړئ کلر دپاره چې کله تاسو د لایټ روم په اپلیکیشن کې اوپن کړلو د تصویر نو ټولو نه اول به تاسو راشئ دلته په کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ چې کله تاسو کلر باندې کلیک وکړئ دلته کې په میکس باندې به تاسو کلیک وکړئ او دا کلر به تاسو سره کیښي چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ سچوریشن به زیات کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به هم تاسو کم کړئ چې کله هغه دا کلر تاسو وکړو بیا به تاسو په دریم نمبر باندې چې کوم کلر دی هغه به تاسو سلیکټ کیښي او به کم کړئ سچوریشن به زیات کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به هم تاسو کم کړئ بیا به تاسو د کلر ته راشئ هیو چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان زیات کړئ سچوریشن چې کوم دی هغه به تاسو په خپل ځای باندې پرېږدئ او لومینیس چې کوم دی هغه به هم تاسو معمولی شان مخکې کړئ چې کله دا کلر تاسو وکړ بیا به تاسو دویم نمبر کلر ته راشئ هیو چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ سچوریشن به هم معمولی شان کم کړئ او لومینیس چې کوم دی هغه به تاسو پرېږدئ بیا به تاسو په ډن باندې کلیک کړئ چې کله تاسو په ډن باندې کلیک کړئ اوس به تاسو لایټ ته راشئ په لایټ باندې به تاسو کلیک وکړئ کنټراسټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان زیات کړئ او هایلایټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ او شډو چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان زیات کړئ وایټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ او بلیک چې کوم دی هغه به هم تاسو معمولی شان کم کړئ بیا به تاسو د کلر د آپشن ته راشئ کلیریټي معمولی شان مخکې کړئ او لومینیس چې کوم دی ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولی شان کم کړئ چې کله دا تاسو وکړلو نو بیا تاسو ګورئ زموږ تصویر څومره ښایسته طریقې سره راغلو اول څنګه او اوس څنګه دی چې کله موږ ورته په لایټ روم کې کلر وکړلو که تاسو مزید هم داسې ښایسته ښایسته تصویرانو جوړولو شوق لرئ نو تاسو ته په دې ویډیو د لاندې د سبسکریب بټن ښکاري سبسکریب بټن باندې کلیک کړئ او په خوا کې د ګنټې نشان تاسو ته راشي په ګنټې باندې به هم کلیک کړئ چې زموږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي